الف لام میم. او بل خبر دلته دا ده چې دا حروف مقطعات چې دي دې کې د علماو اختلاف ده. شهاب الدین علوسی وی زه دلته دوه قوله نقل کوم، نور نه نقل کوم، ملالو ستړیا په طالبانو راځي وایي. نو دی وایي یو د امام سیبوی رایه ده. امام سیبوی وایي وی د الف لام میم چې ده دا د دې صورت نوم ده. د الف لام میم د دې صورت څوک ده؟ د دې صورت نوم ده. چې د دې صورت نوم سو دی اوس وایي ځکه د دې صورت نوم ده، که دا د دې صورت نوم نسی نو بیا قرآن غیر مفهم ګرځیږي. باید قرآن مفهم وي. قرآن باندې چې چاته الله عز وجل خطاب کوي هغه مخاطبین باید په خبرو پوه سي که نه. که یو څوک چاته خطاب کوي لکه زنجي ده حبشی عربي سره غږیږي په زنجي ژبه باندې، نو دی څه پې پوهیږي؟ دا خطاب مفید ده چې زنجي په زنجي ژبه باندې عربي سره غږیږي. دا خطاب مفید ده؟ نه. خو چې دا خطاب مفید نه ده، صحیح ده چې دا خطاب مفید نسو ځکه ولی مفهم نه ده، دا سړی پې پوهیږي نه. نو د الف لام میم هم که معنا ونه لري طالبانو بیا خو د خطاب غیر مفهم سو، بیا د خطاب د زنجي به زنجیل العربي ده، دا نه صحیح کیږي. نو ځکه امام سیبوی وی اصل دا ده چې دا الف لام میم د حروف مقطعات دي، دا دغه سورتون نومونه دي. نو الف لام میم د سورت بقره د سورت نوم ده. تاسې ما په خبر پوه شولی. دا نه تنها د امام سیبوی رایه ده، دا طالبانو غیر د امام سیبوی نه د ډیرو علماو مذهب ده. دا نو دوی وایي دا د دې سورتونو دپاره څوک دي؟ نومونه دي. یوه رایه سوه. او علامه شهاب الدین آلوسی رحمه الله، ابن کثیر نور اقوالم نقل کړي، جار الله زمخشری نور اقوالم نقل کړي. طالبان ورونو تاسې که الله پاک مخه علما کا نه چې د مره چاغه غوندې ملایان در نه جوړي، بیا چې طالبانو هر تفسیر ګوري خپل مزاج لري. تنا په دې الف لام میم کې چې جار الله زمخشری ته ورسي یوه رایه مختارئ، هغه ته چې ورسي ابن کثیر ته بله رایه مختارئ، چې هغه ته ورسي څه ورته وایي دا تفسیر مزری ته بله رایه مختارئ، تفسیر روح البیان ته ورسي بله رایه مختارئ. نو علم د طالبانو علم عمق ته سړی باید وروغورځېږي. ټولو آراو ته باید سړی څوک ولري؟ احترام ولري. دا چې مونږ کې دا پدیدن ورکه ده د هغه مونږ کې بس چې خبره مو لږ له مزاجه مخالفه وي ټوپک پسې راواخله، دا د نه سړي بچی له کومه راووته. اوس خبرې ته غوږ ونیسه. جار الله هغه وایي علامه شهاب الدین آلوسی وایي اصل کې صحیح خبر دا ده دا نه د قرآن نوم ده او نه د چا نوم ده، نه د سورتونو نومونه دي، بلکې دا متشابهات دي او دا د الله او د رسول په مابین کې یو سر ده. کله کله طالبانو د یو چا په مابین کې یو سر وي، د هر چا په مابین کې یو سر وي. بین المحبین سر لیس یفشیه قول ولا قلم للخلق یحکی. په مابین د محبوبینو کې یو سر وي، د عاشق و د معشوق په مابین کې یو سر وي. لیس یفشیه نه افشا کوي قول ولا قلم للخلق یحکیه چې خلکو ته حکایت وکي. کمینم کړي وي طالبانو د مینانو په مابین کې څومره کوي، که د مینې کتابونه هم کتلي وي څومره ډیر اسرار وي چې یو په بل خپل دی په منځ کې پوهیږي بلې په خبر باندې نه پوهیږي. زه به اوس درته ووایم طالبانو یورې به په خبره پوه کړم. علما وایي تفسیر روح البیان کې یو ورځ یو مدرسې ته یو طالب راغی، استاذ سره یې ډېر وخت تیر کړ. تاسې چې دلته ناست یئ طالبانو څومره انسانان یئ، په هر یوه کې بالقوه یو صفت سته.
دا صفت بالقوا پیل ته راوباسه او دا په چا راویستل کیږي په کار کولو چې په سړي کار وکړي که نه دا 100 نفره که هر چې شي تاسې نه که هر رقم ته کار واخلو اخیستی سي مربیانو تربیه کوونکي تاسې نه داسې کار نه بې درته وایم زه خپل هوښیار خلک یې پوهېږئ بالقوه هر څه درکې سته ده خو چې هر چاته په لاس ورسئ نو هغسې کار درنه اخیستی سي ولې ځکه تاسې کې هر قسم قوه سته ده خو الله پاک مو داسې مربیانو ته وروله چې د اسلام په خیر استعمال سي نو چې شاګرد ورته راغی او ډېر وخت یې تیر کړه دا شاګرد د استاذ ته ډېر داسې ځان هغه کو چې یعنې زه خو ډېر د کمال چښتن یم ته ولې ما ته ډېره توجه نه کوې وخت پې تیر سو استاذ ورته ویلې چې سړي ما ته پته لګېږي نو ته ولې ځان وینه زه ما سره کله کله اسرار شریکوه که نه ویلې سړیه ته زه چې د تا په دې باطن کې وینم بالقوه چې در کې وینم ډېر د کمال چښتن نه یې ولې مې خو وایي نه په تنګ یې که دا استاذ ورته ویلې صحیح ده زه یو کار کوم وی څه کار کوې وی په یو سور دې خبروم بله ورځ ته یو بل شاګرد د دې استاذ په دې مدرسه کې دا شاګرد یې پټ دلته یو پسه حلال که او دا پسه یې بوجۍ کې واچو نو په دې وخت کې د شاګرد راننوته دا چې ډېر غوښتنه کوي چې ما په رازونو خبر که چې راننوته نو چې وی که ته استاذ وي دا څه کوې وی دا مې پلانکی شاګرد حلال که غوسه مې ورته راغلې وی څه وایې وی وی چېرته دې واچوي دې بوجۍ کې مې اچولی ده او ته کوشش را سره وکړه چې همدلته یې کوټه کې دفن کړو وی زه صحیح ده جای راغوچ که دفن یې که ډېر وخت ووته د شاګرد پلار مدرسې او مکتب ته راغی او د استاذ ته ویلي چې د ما زوی وي بس بلکل ښه د سبق وایي روان ده ای بیرته رخصت که چې رخصت یې که هغه راغی دا سړی پسې وروته د طالب او دا شاګرد پسې وروته او د پلار ته یې ویلې پلاره درته ویللی یم نسم خو درته به ووایم پلار زوی دې شته د نه زوی دې حلال کړی د چا حلال کړی استاذ حلال څه وایې هلته یې دفن کړی د ورسه پلار ته په دوه لګېږي ما علم پسې رالیږلی ده حلال کړی لاړو طالبانو هغه ته څه ورته وایي نه بادشاه ته ورغی حکومت ته عریضه یې وکړله حکومت ته چې ورغی حکومت عسکر راولېږل وی چېرته یې کړی دی ولې استاذ حلال دی نه که سړی کله مې حلال کړی ده سرمه یې پښه کوه که نه حلال دی که ته به ظلم کوې زه به تا ته نه وایم ښځه صحیح ده نو چې کوم جي کې د په پلانکي جي کې چې عسکر ورغلل جای چې رالوڅ که چې بوجۍ راوایسته چې پسه پکې پروت ده او شاګرد ته خبر ولیږه اصلي شاګرد ته وی راوځه چې راووته پلار ته ویلي وي دا دې زوی د که بل څوک وی وی اصل ما امتحان کو ته ما نه غوښتنه کوله چې ما سره هم لږ اسرار شریکوه نو دا مې یو سر ورسره شریک که افشا یې که بین المحبین سر لیس یفشیه قول ولا قلم للخلق یحکیه داسې ده که نه طالب هم د الله او د رسول په مابین کې یو سور ده خو اوس خبره دلته دا ده علامه شهاب الدین آلوسی رحمه الله وی دا د الله او د رسول په مابین کې یو سر ده او دی دا متشابهات دي په متشابهاتو مې ټول مفصل بحث درته کړی پوی به یې که نه او فکر کوم طالبانو داسې مې پوی کړي یې که چېرته بریلوی مریلوی د سره مخ سي زه فکر نه کوم چې رواموړئ زه په اسانه باندې د تفویض رایه د موږ د اهل سنتو رایه ده که نه دوی تاویل پسې سر ماتوي طالبانو نو کله چې دی وی دا له متشابهاتو نه د غیر له الله نه بل څوک په دې علم نه لري او یو نبی علیه السلام هم په دې علم لري وایي صلی الله علیه وسلم دی شهاب الدین آلوسی وی او بعضې اولیاو تم الله عز وجل په دې متشابهاتو باندې علم ورکړی طالبانو په تفسیر مظهري کې هم لیکلي دي چې الله عز وجل نبی علیه السلام هم په متشابهاتو علم درلود او مجدد الفسانی رحمه الله
هغه م ویلي چې ماتم الله عز وجل علم په متشابهاتو راکړی خو راسپړه مې نه ځکه دومره اسرار پکې پراته دي که افشا یې کم دنیا به په تزلزل باندې راسي او دنیا کې به فتنې خپرې سي دومره نادر اسرار دي اسرار به نه افشا کوي که نه که سور د افشا که هلته سړي کار خراب کړي که نه اسرار به نه افشا کوي خو هغه څوک الله د دې اسرارو دپاره مختاروي مظهري کې هم لیکلي دي چې مجدد صاحب ته معلوم ول رسول الله او بعضې اولیاو دیم وایي طالبانو شهاب الدین الوسي وایي چې چاته معلوم دي یو نبی علیه السلام ته معلوم ول او یو